Değişim, bakışın, gülüşün, üzünün rengi de Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qadar mano pa na na nay video ki mata se da si da kamal application ra wade. Che da ki application pa wase ta ta su dir karuna ka wala shi. Pa da application ki ta qareeban 25 application nur maujood di. Sirf da wo MB application do sono o kamalat pe ke dir ziyad. Ka ta su fikr wo ke 25 apps ta su khpal mobile ke install ke no ta su da mobile hafiza aga che da dir ziyad ni si. نو په دغه اپلیکیشن کې 25 اپلیکیشن نورې موجودې دي کوم چې تاسو په روزمره ژوند کې کاروئ. دوستانو دغه اپلیکیشن کوی به د کوم ځینه تاسو به لاړ شئ سمپل ګوګل ته، دا به تاسو ته په پلی سټور کې نه ملاوېږي، صحیح ده؟ دا سمپل سمپل دغه سړ نه تاسو کولی شئ چې ترلاسه کړئ. دلته ګوګل ته لاړ شئ، تاسو ولیکئ www.tickblackmood.com. دا په سکرین باندې تاسو ته ښکاري دغه لیکنه په ګوګل سرچ کې دا ولیکئ. تاسو ته به یو سایټ راشي چې کله هم سایټ تاسو ته راغه سایټ به تاسو خلاص کړي. دوستانو تاسو دلته لومړنی اپلیکیشن ښکاري، دغه به د ریډ مور باندې تاسو کلیک کړئ. تاسو به یو بل سایټ راشي، ډاونلوډ بټنه به پکې لاندې لاړ شي، ډاونلوډ لیکري په هغې باندې کلیک اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو چې کله هم تاسو اپلیکیشن انسټال کړئ، اپلیکیشن به سمپل تاسو خلاص کړئ. ډېر د کمالو ډېر خوندور اپلیکیشن ده. ګوره دوستانو چې اپلیکیشن تاسو خلاص کړئ، دلته تاسو ته ټول هغه 25 اپلیکیشن چې ستاسو په روزمره ژوند کې په کاري کې تاسو استعمالوئ، لکه قرآن تلاوت تاسو کوئ، ګوره دلته موجود ده. ټول د اولې سپارې نه واخله تر دیرشمه سپارې پورې ټول سپارې دلته تاسو ته موجود ده. اعلانات تاسو بند کړئ. دا وګوره دوستانو، تاسو ته ښکاري سوره البقره، سوره عمران، سوره النساء، دا ټول ګوره، ټول په سوره په سوره آیات په آیات تاسو دلته تاسو ته ملاویږي. دا وغیرہ تاسو هم په عربي هم په انګلش کې ډیر خوندور ډیر د کمال اپلیکیشن دی. قرآن ټول په دې کې موجود دی. ٹی وی چینل په دې کې، څونه ٹی وی چینل تاسو ګورئ هغه بالکل تاسو لایف کتلی شئ. او همداسې ټک ټاک آرټو فین، که تاسو ټک ټاک استعمالوئ او غواړئ چې خپل فین زیات کړئ، نو دلته تاسو کولی شئ انسټاګرام فالوور زیاتولی شئ، فیسبوک لایکس تاسو زیاتولی شئ، ٹیمپرری موبایل. دوستانو ډیری ملګري چې تاسو غواړئ فیسبوک اکاؤنټونه ډیر زیات جوړ کړئ، نغې لپاره تاسو کولی شئ چې موقتی ایمیلونه جوړ کړئ، جی میل جوړ کړئ، نو تاسو ډیر زیات فیسبوک اکاؤنټونه جوړولی شئ. همداسې یوټیوب فاین ټیکس، که چرته یوټیوبر نو تاسو دلته کولی شئ چې خپل یوټیوب چینلونو دپاره ټیکس پیدا کړئ، خپل یوټیوب وایرل کړئ، انټرو میکر کې د خپل چینل دپاره انټرو جوړ کړئ. ډیر زیات لایف سکور د کرکټ تاسو دلته معلومولی شئ. که چېرته تاسو سونه ایډیټ کول غواړئ، نو تاسو ریموو بیک ګراؤنډ ډیر آسانه طریقې سره تاسو خپل بیک ګراؤنډ ریموو کولی شئ. لایف ریډیو په دې کې موجود ده. که چېرته تاسو ویب سایټ جوړول غواړئ، که تاسو چرته ویب سایټ آلریډي وي، نو تاسو کی ورډ دلته فاینډ کولی شئ. همداسې ټک ټاک ویډیو ډاؤنلوډر هم په دې کې شته، فوټو ایډیټر په دې کې شته. یعنی د سیم ډیټایل ډیر زیات کمالات او ډیر خوندورې آپشن په دغه کې موجود دي. یعنی په یو اپلیکیشن کې 25 نور داسې اپلیکیشن موجود دي چې تاسو ډیر زیات کارونه هغه آسانه کولی شئ. ډیر خوندور د کمال اپلیکیشن د دوستانو ضروری ټرای کړئ او ضروری خپل موبایل کې انسټال کړئ. دوستانو که ویډیو مو خوښ شوی وي، حتماً سره لایک او د خپلو دوستانو سره حتماً شیر کړئ. تر بیا بلې ویډیو، د الله په امان. په دعاګانو کې مې یاد ساتئ.